السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گران کتن کو زو یو زل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم د یو نوی پروگرام سره. زمونږ د پروگرام مقصد دا وی اکثر چې کومه ویډیو غاری مونږ تاسو ته لیکو نو چونګې دا په سوشل میډیا باندې چلیږي دا غټول ملګرو ته رسیدلی کوم ته زمونږ پیغام وړاندې کوو. خو زمونږ د دې مقصد دا دی چې غره دغه ویډیو تاسو وګورئ او د دې سره خپل مونږ یو پیغام چې کوم دی ریکارډ کوو او تاسو ته وړاندې کوو. پدغه سوچ او پدغه فکر باندې کوم دی موږ کوشش کوو. یو په سوشل میډیا باندې ما یو ویډیو کتله په دې کې کوم دی نو یو فیملی دا ډیره زیاته متاثره ده. اول تاسو دغه ویډیو کلیپ وګورئ او دغه نو وروسته بیا په دې باندې یو مختصر شان د کیز پیغام ورکوم هغه واورئ. پروګرام مو سره تر اخره پورې وګورئ. ملے حق میں اہل شاکے سکے زمین کا جگا جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے جگا جی لگانے کی دنیا تصویر شاید کی ویڈیو ہوا تاسو وکتلی ہو دا پدی کی یو سو معشومان او دا دے سارا چکم دیر دی والدہ هغه بیمار ده او دا یتیمان ماشومان دي کوم چې په پټو کې دغه ما د غنم راټولی او دغه بیا خرڅی او په هغې باندې د هغوی د ژوند دغه خو نه تېرېږي خو په هر حال دا د هغوی یو سټرګل دی دغه ماشومانو چې کوي. زمونږ د هره سیمه که مونږ واخلو خصوصا د خیبر پختونخوا په هر علاقه کې به دغه شان ته کې یتیمان ماشومان او دغه شان فیملی موجود دي. زه که د خپل علاقې حوالې سره ووایم نو دلته بلا شی چې کوم دی بلاهي تنظیمونه کار کوي او د هر یو تنظیم سره چې ته کېنې نو د هغه سره به رجسټرډ دومره ډیټ ای چې تا به بالکل اریان کړي چېرې زمونږ په علاقه کې او زمونږ په سیمه کې بلکې ستا په ګاونډ کې به داسې فیملیز روزي چې د هغې نه به ته نه یې خبره او هغه به ډېر زیات متاثره او ډېر په غربت کې او په تکلیف کې ژوند کوي. زمونږ ژوند چې کوم دی ډېر زیات په تیزۍ باندې روان دی. سار کیږي او مخام کیږي او دغه سلسله چې کوم دی روانه ده او ډېر زر به مطلب زموږ د ژوند دغه کلوزنګ کېدو والا دی. موږ ورځ په ورځ چې کوم دی ورو چېره څومره مړی کیږي او څومره دغه کیږي بل دا تسلسل چې کوم دی د انسان چونکې ګرنټي نشته دی نن سبا حالات داسې دي. الله دې رحم وکړي الله دې زموږ په سیمو کې امن راولي. خو هر یو کس چې د کور نه راوځي نو هغه هېڅ پته نه لګي چې به واپس کور ته روغ راشي که نه. لحاظ از مونږ له پکار دي چې مونږ خپل د ژوند مقصد د تقه جوړ کو چې یاره کم خلک محتاج دي غریب دي په تکلیف کې دي چې زمونږ نه څومره کې دي شي زمونږ نه څومره کې دي شي مونږ خپل ضرورت کم کو مونږ خپل اضافي خرچې چې کم دي هغه کمی کو کوشش وکړو په خپل هغه خلک معلومي چې مونږ دوی ورته ورسو دوی ته ځان ورسو کو نه معلوم چې کم دغه پلاي تنظیمونه کار کوي د دوی په مدد باندې داسې فیملی درن سره وایو چې ډېر زیاتې کمزوري او دغه فیملی د دغه خاندانونو بھرپور سپورټ وخت ډېر مختصر دی ژوند ډېر مختصر دی او امید دی چې د مرګ نه وروسته به دا هر څه بیا زموږ په کار راځي. نو دغه مې یو مختصر شان پیغام و د بل پروګرام پورې ما سلیم الله لره که اجازت خاد آباد او بریالي اوسئ. د الله فرمان.